دیبخون که او مهربان از ایختن تالا پس پیچه لینا مایدی چو مهم و خبرنو سر تک. د افغانستان پک له د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډه د دې شورا یولسو غړیو له افغان واکمنانو پر میرمنو د بندیز لرې کولو غوښتنه کړې ده. مرسته رسوونکي میرمنې په افغانستان کې بشري وضعیت ته د رسېدنې لپاره ډېری اړینې دي، ځکه دوی افغان میرمنو او نجونو ته د اړتیا وړ لارې هواروي او نارینه دا کار نشي کولی. په افغانستان کې د سړې هوا او بد اقتصادي وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنه. او چا ویلي دې وضعیت اړمنو ته د مرستې رسولو بهیر ته ډېر زیان نه رسولی. د چین پر وړاندې په پوځي برخه کې د امریکا او جاپان نږدېوالی. چین ویلي واشنګټن او توکیو په سیمه کې د سوله او ټیکاو غوښتونکي نه دي. په سیمه کې د خپلې سولې او ټیکاو د تضمین لپاره د تیر کال له وروستیو موږ د ملي امنیت په برخه کې نوې امنیتي تګلاره رامنځته کړه. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. د ملګرو ملتونو یولسو غړیو په یوه ګډه وینا پاڼه کې له افغان واکمنانو غوښتي تر څو د افغان میرمنو او نجونو پر وړاندې بندیزونه لرې کړي. په دې وینا پاڼه کې راغلي چې له میرمنو پرته له اړمنو سره د مرستو دوام ناشونی دی، خو افغان واکمنانو ویلي چې دوی د امنیت شورا اندېښنه درک کوي، خو نړیوال بنسټونه باید بشري مرستې سیاسي نه کړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا یولسو غړو چې د یولسو بېلابېلو هېوادونو استازي دي په یوه ګډه وینا پاڼه کې له افغان واکمنانو پر میرمنو د بندیز لغوه کولو غوښتنه کړې ده. Well, today, good morning, first of all. Today, the council convenes to discuss the situation in Afghanistan. په دې وینا پاڼه کې ویل شوي چې د نجونو پر زده کړو او د میرمنو پر بوختیا بندیز له مخکینیو ژمنو سره په ټکر کې دي او دا بندیزونه باید لغوه شي. له دې سره دوی ویلي له میرمنو پرته اړمنو کسانو ته د مرستې رسول ناشونی دي. د ویلي مرسته رسوونکي میرمنې په افغانستان کې بشري وضعیت ته د رسېدنې لپاره ډېری اړینې دي، ځکه دوی افغان میرمنو او نجونو ته د اړتیا وړ لارې هواروي او نارینه دا کار نشي کولی. Without their participation in aid delivery in Afghanistan. په دې وینا پاڼه کې په حکومتي کړۍ کې د میرمنو د فعالیت یادونه هم شوې. ویل شوې د حکومت ولۍ په اقتصادي سیاست او نورو برخو کې هم د میرمنو ونډه اړینه ده او باید له پامه ونه غورځول شي. د ویلي په ټولو برخو کې چې د حکومت ولۍ اړوند وي ټولو ته د منلو وړ سیاسي خبرو اترو او مشارکتي حکومت کې د میرمنو معنا لرونکی بشپړ او برابر ګډون اړین دی. دلته د امریکا په نیویارک کې هم د ملګرو ملتونو لوی منشي خبریالانو ته وویل چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د امنیت شورا له غړیو سره په یوه ځانګړې غونډه کې ویلي چې د میرمنو او د دوی اساسي حقوقو په برخه کې فرمانونه د دوی له مخکینیو ژمنو سره په ټکر کې دي. د ویلي په افغانستان کې وقته د طالبانو له رسېدو سره دوی د میرمنو د رول او حقوقو په هکله بېلابېل ډوله ژمنې کړې دي. له دې سره ذبیح الله مجاهد د دې په غبرګون کې ویلي چې د امنیت شورا اندېښنه درک کوي او دوی ټولې چارې د اسلامي شریعت له مخې په لاره اچولي. دوی زیاته کړې نړیوال سازمانونه او هېوادونه باید بشري مرستې سیاسي نه کړي. بلخوا د بې پولې ډاکټرانو سازمان وایي پر افغان ښځو د کار کولو بندیز په لګولو سره په افغانستان کې د ښځینه ناروغانو او روغتیایي کارکوونکو راتلونکي له ګواښ سره مخ شوې. که څه هم د بې پولې ډاکټرانو ویلي روغتیایي کارکوونکي له دغه بندیزه مستثنا دي، خو هیڅ ډول رسمي تضمین نشته چې دوی وکولی شي له کوم ممنوعیت پرته خپل کار ته دوام ورکړي. بلخوا عامې روغتیا وزارت یو ځل بیا ټینګار کړی چې ټول روغتیایي مرکزونه او موسسو کې چې د روغتیا په برخه کې فعالیت لري ښځینه کارکوونکي خپلو دندو ته دوام ورکوي.
د بیپولی ډاکټرانو سازمان هغه بنسټ چې د روغتیا په برخه کې د نارینه کارکونکو ترڅنګ نه سوه ښځینه کارکونکي هم لري که څه هم د بیپولی ډاکټرانو ویلي روغتیایي کارکونکي له دغه بندیز مستثنا دي خو هیڅ ډول رسمي تضمین نشته چې دوی وکولی شي له کوم ممنوعیت پرته خپل کار ته دوام ورکړي دلته د عام روغتیا وزارت ویان وایي روغتیایي بنسټونه له دې بندیزونو څخه معاف دي او په ټولو دولتي او بهرنۍ روغتیایي مرکزونو کې ښځینه کارکونکي کولی شي خپل فعالیت ته دوام ورکړي زموږ ټول روغتیایي مراکز فعال دي په هغې کې ښځینه ډاکټرانې روغتیایي پرسنل کار کوي کومه ستونزه نشته ده کوم چې له موږ سره همکار ادارات دي هغوی هم الحمدلله په خپلو کارونو باندې بوخت دي او روغتیایي خدمات وړاندې کوي که ځینې ستونزې وي هغه د خبرو لارې حل کیږي انشاءالله امید ده چې ستونزې حل شي په افغانستان کې د بیپولی ډاکټرانو موسسه له هغو بهرنۍ روغتیایي مرکزونو څخه شمیرل کیږي چې له نورو روغتیایي مرکزونو په پرتله معیاري خدمات وړاندې کوي خو بلخوا روغتیایي چارو کارپوهان په افغانستان کې د بیپولی ډاکټرانو فعالیت څخه ستاینه کوي او وایي د دوی په روغتیایي څانګو خورا ډیر لګښت راځي فعالیتشان مثبت بود اما بسیار با پول انگفت اینا مثلا ما شاهد از این هستیم که یک دکتر را آورده بودن که او هم یک دکتر عادی بود 5000 یورو برش معاش میدادن ما میتونستیم با 5000 یورو 20 دکتر افغانی را معاش بدیم بیا په همدې حال کې یو شمېر ډاکټران او روغتیا پالان په افغانستان کې د کلتور له مخې په روغتیایي مرکزونو کې د دوی پر کاري دوام ټینګار کړی شهر ما یک کشور سنتی است یک خانم نمیتونه که تمام تکالیف خود را به یک دکتر مرد بگوید باید به تمام شفاخانه ها حضور دکتر خانم قابله خانم و نرس خانم حتما باید باشه حضور زن ها در شفاخانه ها و کلینیک ها ضروری می باشه باید که بعضی مریضی ها هست که باید توسط دکتران زر معالجه شود په غیر دولتي مؤسساتو کې پر ښځینه کارکونکو د فعالیت بندیز له امله ډیری بنسټونو خپل فعالیت کم کړی او یا هم په ټپه درولی ځکه د دې بنسټونو ډیری کارکونکي ښځینه و چې پرې بندیز لګېدلی د دې ترڅنګ د هوا پیژندنې ادارې ویلي د سړې هوا سایبري څپه چې تیره اونۍ د هیواد فضا ته داخله شوې د دې اونۍ تر پایه به دوام ولري بل لور ته چا په اندېښنې سره ویلي چې د روانې اونۍ تر پایه به هوا تر منفي 15 ورسیږي همدارنګه دوی زیاته کړې چې له خپلو ملګرو سره د ژمنیو مرستو د ویشلو په حال کې دي خو د ښځو پر بوختیا بندیز په دې لاره کې خنډونه رامنځته کړي دي بل لور ته یو شمېر بېوزله کورنیو ویلي که چیرې حکومت او مرستندوی له دوی سره مرستې ونه کړي کیدای شي خپل ماشومان له لاسه ورکړي د هیواد په یو شمېر سیمو کې به د هوا درجه منفي 15 ته ورسیږي ډیری د هوا سړتوب بې ساری بولي د هوا پیژندنې ادارې هم ویلي په هیواد کې به سړه هوا چې له تېرې اونۍ راهیسې پیل شوې د روانې اونۍ تر پایه دوام ولري مهم کتلې هوای سرد کل کشور را تحت پوشش قرار داده و بیشترین سردی را ولایت جنوب غربی، غربی، شمال غربی، شمالی، شمال شرقی و ولایت مرکزی افغانستان تجربه کرده است. در حال حاضر نظر به ثبت دیتا در استشنه های هواشناسی سردترین نقاط افغانستان ولایت مرکزی و شمال شرقی افغانستان می باشد. په پلازمینه کې سړې هوا د ډېری کسانو ژوند لږ واک سره مخ کړی دی لکه د دې میرمنې په څیر د کسانو چې نه د تودولو لپاره څه لري او نه هم د خوړلو لپاره دا وایي زوی سپندی دی او د ورځې په وروستیو کې یو څو وچې ډوډۍ او د خلکو پاتې شونې ډبرې سکاره کور ته راوړي به خدای دا وخت یې اماده کې خی چای وینان خورم چای وي تلخ خوردیم بچه ایمو کسی چیزی نمیاد که منار چیزی بخانه کسی بریم نه نمیاد چی کنیم بچه ایمو یعنی جوندی ما یعنی زندگی ما یعنی هاری ما با می خونه یخ گزاره کسی میکنه که مجبور نباشه تیمی چارت دیوال تو سعی کن تیمی چارت دیوال چی هست بخانه زی خدا تیر که بل سر ساده دگه چیزی نیه بچه ایمو زموږ د دولت صدق خواهش دی موږ د دولت صدق غواړو چې موږ ته د هغه د سونګو موادو خوراکي مواد را کې موږ د دولت صدق دغه غواړو مشکلات دغه دي چې مشکلاتونه دغه دي چې دغه مسلمانان دغه مؤمنان دغه د بین سیزی که زموږ سره د دولت په امونه کې کومک را سره ونه کړي بل لور ته وچا د ملګرو ملتونو د مرستو همغږي کوونکي ادارې ویلي چې د روانې اونۍ تر پایه به د هوا درجه منفي 15 ته ورسیږي
د دوی په وینا له خپلو ملګرو سره په ګډه د ژمنیو مرستو لپاره د چمتووالي په حال کې دي. خو د میرمنو پر بوختیا بندیز د دوی په لاره کې خنډونه رامنځته کړي دي. په لرې پرتو سیمو کې هم د څلورو ولایتونو نښلوونکې لارې بندې دي، لکه د بامیانو، غور، بادغیس او فراه ولایتونو کې. کوشش کوي چې خلکو ته په یو ډول باندې رسیدګي وکړي، د خامک چهار ته خیمې ورسوي، چهار ته چالبسه یا داسې سامان ورسوي چې هغه د یخ څخه حفاظت پکې وکړي. دې په ذهن کې د خوراکي توکو او د عاجلو مرستو د دوایانو هم کومک ورسره جاري دي. د معلوماتو له مخې اوس مهال 28 میلیونه افغانان له لوږې سره مخ دي، چې له دوی څخه 15 میلیونه یې ملګرو ملتونو تر خپل پوښښ لاندې راوستلي. ځینې وایي که چیرې دا مرستې هم بندې شي، په هیواد کې به انساني ناورین رامنځته شي. سړې هوا د هیواد د نورو برخو ترڅنګ د کندهار میشتو پر وړاندې هم ګڼې ستونزې رامنځته کړې دي. دې ولایت اوسیدونکي وایي له دې سره چې کندهار تود ولایت دی، خو په روان کال کې سړه هوا بې ساري ده. د کندهار ځوروونکې سړه هوا هغه ولایت چې د تودې هوا درلودونکې ښودل کېږي، خو اوس یې اوسیدونکي سړه هوا ځوروي. په دې ولایت کې د هوا درجه منفی 9 ته رسیدلې او اوسیدونکي وایي دوی تر اوسه داسې سړه هوا نه وه لیدلې او نه یې کوم چمتووالی نیولی دی. درې څلور ورځې راهیسه یوه یخه څپه د کندهار ولایت یا افغانستان تر داخله سوې ده، چې داسې یخ یعنی زما د کم عمر چې دی په دغه عمر کې ما داسې یخ نه و لیدلی چې کندهار چې ګرمسیر ولایت دی دلته چې د حرارت درجه منفي 9 درجو ته وخیژي، یعنی داسې یخ زما نه په یادېږي، ډېر شدید یخ دی. ډېر خوشحالم، بېشتر ډېر خوشحالم. خدای پاک دې پر هر مسلمان باندې پر هر دغه باندې دا رقم بارانونه وکړي، پر هر ولایت باندې چې خلک خپل یو حاصلات یو خپل د لاسه ورسوي. د کندهار ولایت سیمهیز چارواکي وایي په نیش، میانشین، خاکریز، شاولی کوټ او معروف ولسوالیو کې اتیا کسان له یخ وهلو ژغورلي دي او له زرو ډېرو کورنیو سره د خوړو مرسته کړې ده. ولسوالیو کې ولسوال صاحب، کمانډان صاحب همداراز د صحت ټیمونو او ضد حوادث ریاست په ملچیا لرې پرتو ساحو ته ځانونه ورسوله او هغه اړمنو کورنیو ته صحي او غیر صحي خوراکي او غیر خوراکي توکي ورسوله چې ورته اړین او اشد ضرورت و او د یخ د زیان سره مخ ول. له دې وړاندې هم مرسته رسوونکي بنسټونو خبرداری ورکړی و که چیرې د خلکو وضعیت ته پاملرنه ونه شي، په روان کال کې به ناورین رامنځته شي. له افغانستانه د امریکایي سرتیرو وتلو څیړنې له پیل سره هممهاله د دې هیواد بهرنیو چارو پخوانی وزیر هم په دې نیوکه کړې ده. مایک پامپیو په دې وروستیو کې ویلي له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو وتل ویجاړوونکې پرېکړه وه او د دې لامل شوه تر څو د متحده ایالاتو همغږي نور پر دې باور ونه کړي. همداشان پامپیو په خپلو خبرو کې پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی باندې نیوکه کړې چې ګواکې د سولې خبرو پر وړاندې یوازینی خنډ و. د امریکا شیکاګو پانتون مایک پامپیو د امریکا بهرنیو چارو وزارت پخوانی وزیر له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو په اړه له تلویزیونی شبکې سره خبرې کړي. پامپیو دلته له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتلو په اړه وایي چې دا ویجاړوونکې پرېکړه وه. ده زیاته کړه هغه مهال چې زه د امریکا استخباراتو مشر وم، ډونالډ ټرمپ په کراتو راڅخه وغوښتل تر څو امریکایي ځواکونه افغانستان پرېږدي، هغه پرېکړه چې ناسمه او زه ورسره مخالف وم. تاسو باید پوه شئ زموږ ملګري دا مهال لکه د پخوا په شان پر موږ باور نه لري او دښمنان مو هغه رقم چې له موږ یې ویره درلوده نه ډارېږي. له دې سره له مایک پامپیو څخه وپوښتل شول آیا اشرف غني غوښتل له واک څخه خپله لرې شي؟ هغه په خپل ځواب کې وویل موږ داسې څه له اشرف غني څخه نه و غوښتي. پامپیو د خپلو خبرو پر مهال ویلي اشرف غني د سولې خبرو پر وړاندې لوی خنډونه رامنځته کول او خبرو پلوی نه و. هغه مهال چې په 1998 کال کې ټاکنې ترسره شوې پکې لاسوهنه وکړه.
on protecting human dignity and religious freedom. هغه یوازې حڅه کوله چې د ولسمشرۍ لپاره بیا وټاکل شي. هغه خپل سیال څخه په خورا مهارت سره ټاکنو کې لاسوهنه وکړه او رایه غلا کړه. هغه د دې سولې خبرو مخالف و. هغه هیڅکله هم نه غوښتل امریکا له طالبانو سره مذاکره وکړي. له دې سره سیاسي چارو کارپوهان وایي د افغانستان پخوانی حکومت د امریکا غلطو پریکړو له امله سقوط وکړ، خو له دې امله چې دوی خپله ملامتیا ونه مني، له همدې امله دغه پریکړه پر یو بل تپي. مسئول درجه که سقوط افغانستان ایالات متحده امریکا هست، البته آقای اشرف غنی و تیمش و دولتش فاسدترین دولت تاریخ افغانستان بود، انتخابات متقلبترین انتخابات بود، ولی ایالات متحده امریکا میفهمید که غنی متقلب است، ولی تا آخر ازش حمایت کردن و این که باعث سقوط افغانستان امریکا هست و اشرف غنی هم غیر مسئولانه و به حساب بی‌کفایتانه افغانستان اداره کرد و خود دیکتاتورانه و خودخواهانه افغانستان اداره میکرد. بیا په همدې حال کې تازه د امریکا ولسی جرګې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتلو او له هغه څخه وروسته پایلو په اړه پلټنه پیل کړې. دې کمیټې د امریکا له بهرنیو چارو وزارت څخه په دې اړه د سندونو غوښتنه کړې ده. د خبرونو په دوام، د ترکیه او سوریه ترمنځ د اړیکو له عادي کېدو سره د امریکا مخالفت. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د اسد په مشرۍ له سوریه سره د اړیکو عادي کېدو ملاتړ نه کوي. د چین پر وړاندې په پوځي برخه کې د امریکا او جاپان نږدې والی. چین ویلي واشنگټن او توکیو په سیمه کې د سوله او ټیکاو غوښتونکي نه دي. د کابل ښاروالۍ په شلو مهمو څلور لارو کې د ترافیکي څراغونو له فعالولو خبر ورکړی. وایي په نږدې راتلونکي کې به د پلازمینې کابل ټولې څلور لارې د ترافیکي څراغونو په سیستم سنبالې شي. د دې تر څنګ چې په څلور لارو کې ترافیکي څراغونه د تخنیکي ستونزو له کبله خراب وي، ډیری وخت د برېښنا نشتون له امله هم غیر فعال وي. په بیلابیلو برخو کې د برېښنا کمښت، په کورونو کې د برېښنا له کمښته نیولې تر صنعتي پارکونو او حتی په ترافیکي څانګو کې. په پلازمینه کابل کې له ډېرو مودو راهیسې ترافیکي څراغونه غیر فعاله دي، یا د تخنیکي ستونزو له کبله او یا هم د برېښنا نشتون له امله. خو په دې وروستیو کې کابل ترافیکو ریاست بیا د دې ستونزو هوارولو لپاره لستوڼې بډ وهلي. افتاد سی چارهایی که در شهر کابل وجود داره، اولا این برنامه را در چارهای کلیدی آغاز کرده که عبتران عجز ما میبینند در چنین چارهای کلیدی که در شهر کابل وجود داره همه سیگنال های ترافیکی نصب شده و این روند انشالله تعالی که ادامه پیدا میکنه در تمام چارهای شهر کابل و تمام چارهای جهاز با سیگنال های ترافیکی میشن. فعلا در حدود 20 چهارراهی در شهر کابل با سیگنال های ترافیکی مزین شده و سیگنال هایش فعال می باشه، یک تعداد ترمیم نیاز است ترمیم صورت گرفته و در حدود 30 چهارراهی دیگه در پلان سال آینده است که ان شاء الله شهرداری کابل در شهر کابل این چهارراهی ها را هم فعال بسازه که مجموعا بعد تعداد اینا در سال آینده به 50 چهارراهی برسه. خواهش ما از تمام شهروندایی است که بدون شک بر اساس قوانین ترافیکی باید احترام بگذارن. دلته د یخې هوا کچه منفی شلو ته رسیږي. د کابل ترافیکو پولیس وایي د برېښنا نشتون او په معیاري ډول باندې د څلورو لارو جوړېدنه او موټروانانو له لورې د ترافیکو قانون نه مراعت کول د ترافیکو ستونزې څو چنده ډېرې کړې. بله خوا کارپوهان په دې اندي هغه مهال ترافیکي سیستم په هېواد کې پلي کېږي چې لومړی باید د زورواکو له لورې د ترافیکي څراغونو رعایت وشي. بحث جدی همین است که ما در دوره جمهوریت هم در تعداد از چهارراه های شهر کابل چراغ چی داشتیم؟ چراغ ترافیکی داشتیم، علامت های ترافیکی داشتیم که متاسفانه توسط خود قانونگذاران رعایت نمی شدن. به نحوی رفتن و رد شدن از چراغ قرمز برای خیلی یک نوع چه حساب می شد؟ یک نوع امتیاز حساب می شد به نحوی. همدار از موټر چلون کی بیا د برېښنا نشتون او څراغونو غیر فعال اولو ته ګوته نیسي. وایي لومړی باید دغه څراغونه فعال شي ترڅو دوی ترافیکي قوانین مراعت کړي. اینمی چراغ از خیلی خطرها باز میکنه، مثال چراغ روشن باشه
میتونه از طرف دیبوری که میایه آزاد بره. این اگر چراغ نباشه بسیار مشکل در موتران میشه. باید برقابی 400 باشه در سر زی چراغ ها. د ترافیکی څراغونو فعالولو ته د خوښۍ هیلې په داسې حال کې دي چې لا هم د پلازمینې کابل برېښنا ستونزه پر خپل ځای پاتې ده. د آسیا په ختیځ کې د شخړو په ډیرک سره د امریکا ولسمشر د جاپان له لومړي وزیر سره په لیدنه کې ویلي چې امریکا له جاپان دفاع ته ژمنه ده. د جاپان لومړي وزیر هم ویلي چې امریکا او جاپان په دې وروستیو لسیزو کې له ډېر بد امنیتي وضعیت سره مخ شوي. همدارنګه دوی د چین په تړاو د ډېرو همغږیو غوښتنه کړې ده. چین بیا ویلي چې امریکا او جاپان د سیمې پوځي کېدو په لټه کې دي. د آسیا په ختیځ کې د واک غوښتنې له مخې سیالیو د جاپان لومړی وزیر اړ کړی ترڅو امریکا ته سفر ولري، ترڅو په دې سره په بیلابیلو برخو کې د امریکا او جاپان د نږدېوالي ځواک ښکارندوی وکړي. د شمالي کوریا ګواښونه او د چین له لوري د ورځې په تیریدو سره د ځواک ښودنه د دواړو خواوو د لیدنې له اصلي موخو څخه شمیرل کیږي. په دې وروستیو کې شمالي کوریا په کراتو خپلې ازموینې د جاپان د سمندر په لور ترسره کړي دي او چین هم د لانجمنو سیمو په هکله ځینې خوځښتونه درلودل. د ویلی د دفاعي تاریخي لګښتونو پر بنسټ او د جاپان ملي امنیت د تګلارې له مخې موږ اوس د پوځي اړخ پیاوړي کولو په حال کې یو. اجازه راکړئ چې په ډاګه ووایم، امریکا په بشپړه توګه له جاپان سره یووالی او له دې هېواده دفاع ته ژمنه ده. د جاپان لومړی وزیر هم دلته پر یووالي له ټینګار سره ویلي اوس مهال د دواړو هېوادونو لپاره امنیتي چاپریال په تیرو کې ساری نه درلود. د ویلی جاپان او امریکا اوس مهال په سیمه کې له ګواښونکي او پیچلي امنیتي ستونزې سره مخ دي چې په تاریخ کې ساری نه دی لیدل شوی، او په سیمه کې د خپلې سولې او ټیکاو د تضمین لپاره د تیر کال له وروستیو موږ د ملي امنیت په برخه کې نوې امنیتي تګلاره رامنځته کړه. ښاغلی کیشیدا په دې خبرو کې چې د هاپکینز نړیوالو مطالعاتو په مرکز کې درلودلی ویلي چین د امریکا او جاپان پر وړاندې سترې ستونزې رامنځته کړي دي. د ویلي نړیواله ټولنه له یوه تاریخي پړاو سره مخ شوې ده. خپلواکه نړیوال نظام چې موږ یې د ساتلو هڅه کړې اوس له ګواښ سره مخ دی. په دې هکله د چین دریځ بیل ډول دی چې ملګري هیوادونه یې نشي زغملی. د جاپان، امریکا او اروپا لپاره اړینه ده چې له چین سره په اړیکو کې خپل یووالی وساتي. چین بیا په دې هکله غبرګون ښودلی دی او د بهرنیو چارو وزارت ویلي امریکا او جاپان په سیمه کې د سولې او ثبات په لټه کې نه دي او یوازې غواړي سیمه پوځي کړي. د ویلي رښتیا خو دا دي چې امریکا او جاپان په سیمه کې د پوځي کېدو په لټه کې دي. موږ له امریکا او جاپان څخه غواړو چې د سړې جګړې او ایدیولوژیکي تعصب څنډې ته کړي، له خیالي دښمنانو لاس واخلي او سیمې ته د یوې نوې سړې جګړې له راوستلو ډډه وکړي. له دې سره جاپان په دې وروستیو کې خپل دفاعي ظرفیت لوړ کړی. له فرانسې، ایټالیا او انګلستان سره یې مشارکت ډېر کړی دی. امریکا یو ځل بیا د ترکیه او سوریې ترمنځ اړیکو له عادي کېدو سره مخالفت ښودلی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایندوایي د بایډن د اداري مسله د اسد رژیم سره د ممکنه عادي کېدو په اړه پریکړه د ځانګړي یو هیواد پورې تړاو نه لري. نت پرایز زیاته کړې دا په ټولو هیوادونو پلي کېږي او واشنګټن د هیوادونو او بشر اسد د حکومت ترمنځ اړیکو د عادي کېدو ملاتړ نه کوي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایندوایي د سوریې اوسیدونکي د خپل هیواد کړنو له امله قرباني شوي. دا په داس حال کې ده چې له دې وړاندې د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په نږدې راتلونکي کې د روسیې او سوریې مشرانو سره له ګډې درې اړخیزې ناستې خبر ورکړی و. اوس هم د اټکل له مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات
کابل شین منفی دو منفی ولس بامیان منفی اته منفی دویست جلال آباد شین دولس منفی دو غزنی شین منفی پینزه منفی اتلس قندهار نیمورد سالور منفی و قندوز شین منفی پینزه منفی ولس لخکرگاه شین پینزه منفی و مزار شریف شین منفی یو منفی ولس ملی شین منفی دری منفی اتلس هرات شین یو منفی نه اسلام آباد شین پینزه لس دری تهران واورین سفر منفی پینزه دوبای نیماوریز شپگویست ولس دهلی نیماوریز پینزه لس پینزه مکه نیماوریز شپگویست اتلس پای که دید سو مهم و خبرنو سرتکی و زل بیا در افغانستان پکل در ملگور ملت امنیت شورا غونده دیده شورای ول سوگری و لافغان واکمنانو پر میرمنو دی بندیز لره کول و غخت نکرده مرسترسهون که میرمن پا افغانستان که بشری وضعیت تا دی رسیدن لپارا دیره اڑی نیدی زکا دوی افغان میرمنو و انجونو تا دیارتیا وار لاره هوروی او نارینا دا کارنشی کولای با افغانستان که دی سړې هوا او بد اقتصادي وضعیت پکله د ملګرو ملتونو اندېښنه او چا ویلی دی وضعیت اړمنو ته د مرستې رسولو بهیر ته زیان رسولی او د چین پر وړاندې پر پوځي برخه کې د امریکا او جاپان نږدېوالی چین ویلی واشنګټن او توکیو په سیمه کې د سولې او ټیکاو غوښتونکي نه دي سیمه کې د خپلې سولې او ټیکاو د تضمین لپاره د تیر کال له وروستیو موږ د ملي امنیت په برخه کې نوې امنیتي تګلاره رامنځته کړه درنو لیدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه پاتې شپه مو نیکمرغه